हर هغه شی چې انسان د الله د عبادت نه غافل کی نو دا الله والحدیث کی راضی پدې کې دا گانا بجانا موسیقی قوالیان وغیرہ دا ټول پکې رالل. فرمائی لهو الحدیث هو الغناء واشباهه. لهو الحدیث بیہودہ خبر سے شعر گانا بجانا او داغے مثل داغے پشانتے نور خبر. نو لهو الحدیث قابل مذمت خبریں ادنا درجہ کراہیت تے. آپ دے لوگوں کے درے خبر پیغمبر علیہ السلام مستثنا کری دی کہ دا پا ظاہر لوب اخکاری خو لوب ندی. کل شیء من لہو الدنیا باطل. پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا دنیا ہر یو لہوا کیل تماشا باطل لی الا ثلاثۃ مگر دری سیزنا چې دا لوبی دی او باطل لی. انتظالک بقوسک پلند باندې غشی وشتل دا هغه زمانه خبره ده. موجوده وخت کې وسله باندې ټریننګ کول د وسلې چلول د جهاد پنیت وتأدیبک لفرسک او خپل اصل ټریننګ ورکول د ګوړ دوړ مقابله کول اسونه زغلول دا میدان جهاد کې پکاريږي. او نمبر 3 وملاعبتک لأهلک او خپل بیبی سره لوبه کول. فإنهن من الحق دا درې لوبه دا حق دی کوي. د دنیا او د آخرت فائدې دي. کته تیر اندازی کې نشانه بازی کې یا ګوردوړ مقابله کې نو دا خو د جهاد تیارې دی نو دا لوبې نه دي. که د خپلې بیبي سره لوبې ټوکې کې نو دې سره خو آینده نسل زیاتېدلی مجاهدین پیدا کېدلی. نو که په ظاهره لهو ښکاري نو حقیقت په اعتبار دا لهو کې داخل نه دي. د صورت په اعتبار لوبې ګڼلی شي خو لوبې نه دي. نو خلاصه ده چې کم کار حقیقتا لهو وي فایده پکې د دنیا او د آخرت نه وي نو دغه شی جایز نه دی. کم از کم مکروه او زیات نه زیات حرام. او دا کم چې حدیث کې راغلل نو لیس من اللهو ثلاث لیس من اللهو ثلاث درې سیزونه اړو لهو دینا تأدیب الرجل فرسه خپل اصل ټریننګ ورکول وملاعبت اهله خپل کور والے سره لوبې ټوکې کول. نمبر 3 ورمیه بقوسه ونبله غشی وشتل تیر اندازی. کمی لوبې ټوکې کیل تماشا چې هغه د ګمراهۍ ذریعه جوړیږي نو دا کفر دی. ومن الناس من یشتری له الحدیث په دې باندې خلک کفر ته اوړېدل د اسلام خلاف. دویم کم چې لهو داسې وي چې اسلامی عقیدو کې گمراهی نه راولي خو په یو حرام کار کې او د ګناه په کار کې د مبتلا کوي نو دا کار کفر خو نه دی خو حرام او سخت ګناه ده. نو په دې کې هغه لوبې راځي چې جواری ګټه تاوان پکې راځي لین دین پکې راځي او د منزله د غافل کوي. عقیده خو دې نه خرابوي خو د دین په کارونو کې د غفلت راولي نو دا ګناه ده. دارنګ د ګمراهانو خلکو کتابونه کتل یا دا بیهوده بیکار اشعار ویلو کتل دا باطل دی. او کمی لوبه چې نه کفر دی
او نخ کارا گناہ کے واقع کول کئی دا بے فیدی دی وقت پہ ضائع کی دل دی اوس دا لوبو سامان څنګه دی خرید و فروخت نو کم سامان چې د کفر ضلالت او د حرام کاری او د گناہ د پاره استعمالیږي دا غي تجارت او خرید و فروخت ناروا او مباح لوبه مباح جائز دی لکه ورزش کې نو بدن کې قوت پیدا کیږي نو دا سه ورزش وکا صحت بده وسره خوي طبیعت کې بده ستړیواله نوي نو دا سه لوبه مباح خو د ستر او د پردې خیال به پکې ساتي ځان به بربنده نه لکه دا منډه وهل اسونه زغلول دکې ورزش کیږي یا پسین کې لامبو وهل نو دا د فایدې دي منډه وهل سلمہ ابن الاکوع رضی اللہ تعالی عنہ دې د منډه دومره مړانه و چې تختیدل اس بدره اړو دې به مخکې کېده اس چې تختیا به څونه تیز رواني ناغه تختیدل اس بده په منډه راړو دې به ولا مخې له ورغی او یو ځل د اعلان وکړ ما سره به په ضد څوک منډه وایي ما د پیغمبر علیه السلام نه اجازت اخیستې دی که څوک ما سره منډه والی شي پیغمبر علیه السلام اجازت را کړې دی نو د سره په ضد باندې منډه والی شوې ده دام لوبه ده په جهاد کې دا پکارېږي نو منډه وهل په خپله یا اشغلول او دارنګې په کبډي ورتلل دا په کبډي ورتلل د پهلوانۍ مقابله ده دا هم جایز دي رکانه یو پهلوانو او د پیغمبر علیه السلام ته ویلو وی ماله په کبډي راشه نو پیغمبر علیه السلام ورله په کبډي ورغلی دی او درې ځله راغورځولی دی هغه وخت کې دی مشرکو او ډېر زیات قوت کې په خپل زور غاویر او په عربو کې د ده د مقابلې څوک نو نو ده وی چې زما د مقابلې څوک نشته نو پیغمبر علیه السلام هم یو عام انسان دی زما د مقابلې بني نو که مې راوپرځو نو بس معامله به ختمه شي خو قوت وته د پیغمبر علیه السلام معلوم نو ځکه یو پیغمبر کې د 4,000 سړو طاقت شته نو پیغمبر علیه السلام له چیلنج ورکړی دی او چیلنج پیغمبر علیه السلام قبول کړ و یو مشرک پهلوان وی نبی سلطان تا ځان به نیسې نن زما طاقت او توان تا که مې پړ کړلې دا خپل دین به پرېږدې ته او که دې پړ کړه مقدم غاړه به ایمان ته حضرت اویل بسم الله راځه تیار یم زه ولاړ یم د اسلام خدمت هر شان ته اصحابو ورته ویل چې غلامان شته حضرت څه لپاره وځي بیا میدان ته حضرت نه منله شلو ورته غاړه او په 3 ځلې پهلوان را پړ که ځان ته پهلوانو ویل خدایي زور در سره دی زور مې نشي رسېدی زور د سبحان ته نو پهلوان زر کلمه اوې معدنه سر یې ټیټ که د کونینو پهلوان ته رکانه صحابي شو نو پیغمبر علیه السلام کبډي کړې ده د دین د خدمت دپاره که ته کې نو ته مو که د حبشو نوجوانان هغوی به هم لوبې کولې پهلواني به یې کوله سپهګري به یې کوله او پیغمبر علیه السلام به کتل په نیزو باندې نیزهبازي به یې کوله دام لوبې دي خو فایده پکې شته
زمنګ دین داسې سخت دین نه دی چې بنده باندې دونه سخته پابندي لګول چې لوبې کوما نو جایز لوبې کوا روح القلوب ساعتا فساعتا زړه خوشاله کې لوبې وکې خدا اوسنۍ لوبې ګوره دي چې جامې وباسي بربنډېږي دا خیال ساته چې د مانځه نه دی ونه باسي د ذکر نه دی ونه باسي بربنډ نه کی بعضې لوبې ناجایز دي لکه شطرنج چوسر زمره لوډو دا قسمه سیزونه په دې کې ګټه او تاوان هم شته او جواریم پکې ده دا قطعا حرام او که ګټه او تاوان پکې نه وي نو بیا منع دي ځکه حدیث مبارک کې راغلی نرد شیر یعنی چوسر چې دا څوک کوي داسې دی لکه د خنزیر په وینو غوښو کې لاس ښکته کوي او شطرنج کولو والا باندې پیغمبر علیه السلام لعنت ویلی دی دارنګ کمترې الوزول بعضې ځوانان کمترې الوزئ نو په دې کمترو پسې په پردو کوټو باندې په منډه رواني دا ګوري نه چې له چا په کور ورلم نارینا زنانا پرده بے پرده دا سوچ پکې نشته دی خو په منډه روان دی په پردو کوټو په پردو کورونو او پردی کمترې رانیسي او بس چې ویني مې دا زما ده دا حرامه ده د کمترو په دې حکم کې بداویم دي چې بداوې الوزئ د ماښام اذان شروع شي او بداوې الوزي منځ شي خو بداوه را کوزه نه شوله دې سړي منځ نه که دا ورکوټې نه دی دا غټ کس دی چې دا بداوې الوزئ نابالغه نه دي منځ پې فرض او دوی منځ نه کوي بداوې الوزئ نو دا جایز نه دی نو لهو الحدیث په دې کې ګانا بجانا هم راغلی دی ځکه قرآن آیات کې لا یشهدون الزور کې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د زور تفسیر په ګانې بجانې کړی دی نیکان خلق لا یشهدون الزور ګانې بجانې ته نه حاضرېږي یو حدیث مبارک کې راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لیشربن ناس من امتی الخمر زما د امت څخه خلق به شراب څکي یسمونها بغیر اسمها نم به ولا بدل کی وی به شراب نم به بدلی هیزوم سکما هیزوم څه د هاضمې دارو وی شراب وی دا د هاضمې دارو دی دا د هاضمې دارو نه دا شراب دی او ښکاره به د موسیقي آلات غږی او د ډمو آواز به اوري یخسف الله بهم الارض الله به په اوچه ځمکه ډوب کړي دا امت ویجعل الله منهم القردة والخنازیر الله به خنزیران او بزوګان جوړ کړي